I've given you much trouble. ما تالا ډیر تکلیف درکړی دی. ما تالا ډیر تکلیف درکړی دی. Let us go home back. زی چې بیرته کور ته ځو. زی چې بیرته کور ته ځو. Make yourself at home. دا خپل کور وګڼه. دا خپل کور وګڼه. May I know your name? آیا زه ستا نوم پوښتلی شم؟ آیا زه ستا نوم پوښتلی شم؟ It has become much warmer. دا ډیر ګرم شوی دی. دا ډیر ګرم شوی دی. He hasn't come yet. هغه وسه پورې رانغی. هغه وسه پورې رانغی. I have two brothers. زما دوه وروڼه دي. زما دوه وروڼه دي. It may rain tomorrow. کیدای شي سبا باران وشي. کیدای شي سبا باران وشي. He is going with me tomorrow. هغه سبا ما سره ځي. هغه سبا ما سره ځي. Do you have more? آیا تا سره نور شته؟ آیا تا سره نور شته؟ Do you have enough money? آیا تا سره کافی پیسې دي؟ آیا تا سره کافی پیسې دي؟ It's all your doing. دا ټول ستا کارونه دي. دا ټول ستا کارونه دي. Its price is high. د دې قیمت سیوا دی. د دې قیمت سیوا دی. I do that every week. زه هر اونۍ داسې کوم. زه هر اونۍ داسې کوم. I remember those days. ما ته هغه ورځې یادې دي. ما ته هغه ورځې یادې دي. I run 5 miles a day. زه د ورځې 5 میله منډه وهم. زه د ورځې 5 میله منډه وهم. I swim once a week. زه په اونۍ کې یو پیره لامبه وهم. زه په اونۍ کې یو پیره لامبه وهم. I use it every day. زه دا هر ورځ استعمالوم. زه دا هر ورځ استعمالوم. I was born on Monday. زه د دوشنبې په ورځ پیدا شوی وم. زه د دوشنبې په ورځ پیدا شوی وم. I work on Sunday. زه د اتوار په ورځ کار کوم. زه د اتوار په ورځ کار کوم. I'm free on Sunday. زه د اتوار په ورځ وزګار یم. زه د اتوار په ورځ وزګار یم. Is it open on Sunday? آیا دا د اتوار په ورځ کولاوي؟ آیا دا د اتوار په ورځ کولاوي؟ It rained for a week. یو اونۍ باران وشو. یو اونۍ باران وشو. It was a very hot day. دا ډیره ګرمه ورځ وه. دا ډیره ګرمه ورځ وه. It's a new day. دا یو نوی ورځ ده. دا یو نوی ورځ ده. Keep your books in the bag. کتابونه دې په بسته کې کېږده. کتابونه دې په بسته کې کېږده. Hold my hand. لاس مې ونیسه. لاس مې ونیسه. Can't say. نشم ویلی. نشم ویلی. It's been a difficult day. دا یو سخته ورځ وه.
دا یو سخت ورځ وه. I keep fast sometimes. زه کله کله روژه نیسم. زه کله کله روژه نیسم. Can we talk in private? آیا مونږ یوازې خبرې کوی شو؟ آیا مونږ یوازې خبرې کوی شو؟ Can it be cheaper? آیا دا ارزانېدی شي؟ آیا دا ارزانېدی شي؟ I am feeling much better. زه ډېر ښه محسوسوم. زه ډېر ښه محسوسوم. All people are not alike. ټول خلک یو شان نه وي. ټول خلک یو شان نه وي. How was the math test? د حساب ازمیښت څنګه و؟ د حساب ازمیښت څنګه و؟ He fell at my feet. هغه زما په خپو کې راتاو شو. هغه زما په خپو کې راتاو شو. He remained silent. هغه چپ و. هغه چپ و. Don't show your face again. بیا د پاره راښکاره نشي. بیا د پاره راښکاره نشي. Don't go too far. ډیر لري مزه. ډیر لري مزه. He makes people laugh. هغه خلک خندي. هغه خلک خندي. See for yourself. پخپله یې وګوره. پخپله یې وګوره. Nothing lasts forever. هیڅ یو شیز د تل د پاره نه وي. هیڅ یو شیز د تل د پاره نه وي. Nothing happens overnight. هیڅ یو شیز په یو شپه کې نه کیږي. هیڅ یو شیز په یو شپه کې نه کیږي. Pull yourself together. حوصله کوه. حوصله کوه. Just back away. صرف شاته شه. صرف شاته شه. Everyone makes mistakes. غلطیانې د هر چا نه کیږي. غلطیانې د هر چا نه کیږي. Grab a seat. کینئ. کینئ. Time heals everything. وخت هر یو زخم ټیک کوي. وخت هر یو زخم ټیک کوي. Don't be hasty. تادی مکوه. تادی مکوه. Let's not be hasty. خانو تادی نکو. خانو تادی نکو. We had a hasty breakfast. مونږ په تادی کې ناشته وکړه. مونږ په تادی کې ناشته وکړه. Do you find it funny? آیا دا درته مسخره ښکاري؟ آیا دا درته مسخره ښکاري؟ Do you work on Sundays? آیا تاسو د اتوار په ورځ کار کوئ؟ آیا تاسو د اتوار په ورځ کار کوئ؟ I will fix it up. زه به دا ټیک کم. زه به دا ټیک کم. Help them. د دوی مرسته وکړه. د دوی مرسته وکړه. Every child likes toys. هر یو وړوکی کیلونې خوښوي. هر یو وړوکی کیلونې خوښوي. He likes it very much. د هغه دا ډیر خوښ دی. د هغه دا ډیر خوښ دی. I would like to buy something. زه څه اخیستل غواړم. زه څه اخیستل غواړم. Never believe in rumors. هیڅکله په ډنډوري یقین مه کوه. هیڅکله په ډنډوري یقین مه کوه.
Have you finished? آیا تا ترسره کړو؟ آیا تا ترسره کړو؟ Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.